असलकुम زه ډاکټر عباس خان فرنټیر میډیکل سنټر کوهاټ نه په ژمي موسم کې د خارښ بیماریانې ډېرې زیاتېږي او خاص کر د سکیبیز بیماری ډېر زیات کیسونه راځي او اکثره مریضان ډېر زیات تکلیف کیږي. نن زموږ ټاپک دی چې په ژمي موسم کې د خارښ بیماری یعنی سکیبیز ولې ډېر عام لومبنۍ وجه دا ده چې په ژمي موسم کې زیاتره خلک بهر نه وځي، په کمرو کې ناست وي، ډېر انډور پاتې کېږي او نو څومره چې انډور پاتې کېږي خپله کې د دو یو مریض یو کس بل سره ډېر زیات کنټیکټ زیات وي، رابطه سوا وي او خپله کې ملاوېدنه او دا شی ډېر عام نو انډور پاتې کېدو وجې نه نو دغې کوم خارښ چې دی دا سرایت کوي. دویم چې کومه دی سروایول د دې کومه سپږې چې کومې دي دا په ژمي موسم کې ډېر زیات وي بنسبت د اوړي. درېیمه وجه دی اورلیپینګ سیمپټمز دي، یعنی مطلب دا چې ژمي موسم دی او د ژمي موسم کې پوستکی آلریډي زخمي کېږي، وچېږي او خلاصیم خارښ ځان ګرځي او هغه ګرېدن زخم پیدا کوي او دې بیمارۍ ته چې کومه دی څه شي کوي لاره هواري اسانۍ او دا اسانۍ سره پکې انټر کوي. بله وجه دا دی چې په ژمي موسم کې مونږ بس کمبلې بړستنې بسترې بس اندا پرتی وي او مونږ رڼا ته بار لمر ته نه اچو او دې کې د دې چې کومې انډې دي د دې سکیبیز بیماری والا داسې کار کوي دا ملته پاتې کېږي او دا خپل بچو زیاتوالي ته نور هم کېږي. پکار دا دی چې موږ په ژمي کې کپړې چینج کړو روزانه، خو د ژمي کې د سړو وجې نه خلک کپړې هم ډېرې نه بدلوي او څادر او دا شیان نور هم ځان باندې کوټ او دا شیان ډېر زیات استعمالوي او دغه شیان هم چې کوم دي د خارښ بیمارۍ ته لاره برابروي. والسلام.